السلام علیکم سټوډنټس نن موږ د یو داسې مایکروسکوپیک پکټر باره کې خبره کوو چې هغه په سیلز کې موجود نه ولو زندگی به نه وه ځکه چې هغه موږ سره په هر سیکنډ کې په زرګاو پروټین جوړي او هغه پکټر نوم دی رایبوسوم د دوه ورځ نه جوړ دی د رایبو معنی د رایبو شوګر او د سوم معنی د باډي د هغه رایبو شوګر د کوم چې موږ سره په آر ان اے کې موجود وي ځکه د رایبوسوم ته موږ دویم نوم آر ان اے باډي ورته ویلی شو دا د لیټرلی مینینګ ساينټیفیکلی رایبوسوم موږ سره یو داسې سیل ارګانیل دی چې دا موږ سره پروټین جوړوي رایبوسوم یو سمال وړوکی غونته کې نان ممبرینس سیل ارګانیل دی چې د دې نه ګیر چاپیره څه قسمه ممبرین نه موجود او جوړ شوی څه نه دی میډ اف آر ان اے د آر ان اے نه جوړ شوی دی دغسې په دې کې پروټین موجود دی آر ان اے او پروټین نه جوړ شوی دی او کار یې څه دی that convert genetic code کوم چې genetic code دی genetic information دی in the form of genetic code دا موږ سره convert کی chain of amino acid ته د امینو اسید موږ سره د پروټین یونټس دي مطلب دا چې رایبوسومز کار دی پروټین ساينتیسز او پروټین جوړولو رایبوسوم چا ډیسکور کړی وو دا موږ سره پلیټ ډیسکور کړی وو چا ډیسکور کړی وو پلیټ په 1955 کې رایبوسوم ډیسکور کړی وو په دې وجه رایبوسوم ته دویم نوم پلیټ پارټیکل وایي دغسې ورته پلیټ ګرینولز وایي رایبوسوم سایز د 20 نه والا تر 30 نینومیټره پورې دی اینو ډایامیټر رایبوسوم کیمیکل کمپوزیشن وګورو چې دا د څه نه جوړ دی کیمیکل کمپوزیشن رایبوسوم د آر ان اے نه جوړ دی دغسې دا د پروټین نه جوړ دی او په سمال اماونټ کې په دې کې میټالیکو آینز موجود دي اوس کوم آر ان اے چې په رایبوسومز کې موجود دی نو هغې ته موږ وایو رایبوسومل آر ان اے رایبوسومل آر ان اے او کوم پروټین چې په رایبوسومز کې موجود دي هغې ته موږ وایو رایبوسومل پروټین څه ورته وایو رایبوسومل پروټین او دغسې په رایبوسومز کې میټالیکس آینز موجود دي سپیشلی چې کوم موږ سره میګنیشیم آینز دي دا پکې موجود دي او دا موږ سره د دواړه چې کوم سب یونټ وي لارج سب یونټ او سمال سب یونټ دا موږ سره سټیبلایز کوي اوس رایبوسومز په سیلز کې په کوم ځای کې موجود وي نو خبره به کوو د رایبوسوم په لوکیشن باندې رایبوسوم په 2 پامز کې ایگزیسټنس کولی شي دا یو موږ سره په پری پام کې موجود وي او دین علاوه دا په اټیچ پام کې وي په اټیچ پام کې وي رایبوسوم چې کوم موږ سره په پری پام کې موجود وي دا موږ سره په سایټوپلازم کې وي په کوم ځای کې وي په سایټوپلازم کې وي دغسې کوم چې په اټیچ پام کې وي نو موږ سره د انډوپلازمیک ریټیکولم سره اټیچ وي او سپیشلی دا موږ سره اټیچ وي د رب انډوپلازمیک ریټیکولم سره د دې نه علاوه رایبوسومز موږ سره په مایټوکانډریا کې هم موجود وي او په کلوروپلاست کې هم موجود وي also found in mitochondria دا موږ سره کوم ځای کې موجود وي په مایټوکانډریا کې انو کلوروپلاست په کلوروپلاست کې هم موږ سره رایبوسومز موجود وي کلوروپلاست اوس د رایبوسومز په سټرکچر باندې خبره کوو چې رایبوسوم سټرکچر څنګه دی سټرکچر اف رایبوسوم نو په رایبوسومز کې دوه سب یونټ وي د څو سب یونټ نه جوړ دی رایبوسوم د 2 سب یونټ نه جوړ دی 2 سب یونټس نه جوړ دی یو ته مونږه
لارج سب یونټ وایو، لارج سب یونټ ورته وایو، او بل ته مونږه سمال سب یونټ وایو. څه ورته وایو؟ سمال سب یونټ. د دې دوه یونټو نه رایبوسوم جوړ شوی دی. اوس د رایبوسوم ټایپس څو دي؟ نو رایبوسومز 2 ټایپس دي. څو ټایپس دي؟ 2 ټایپس دي. یو ته مونږ وایو 70S رایبوسوم. څه ورته وایو؟ 70S رایبوسوم. دویم ته مونږ وایو 80S رایبوسوم. څه ورته وایو؟ 80S رایبوسوم. دا دوه مونږ سره د رایبوسوم ټایپس دي. دا کوم چې 70S رایبوسوم دی دا مونږ سره موجود وي په پروکریاټ سیلز کې. په کوم سیل کې؟ په پروکریاټس کې. هغه سیل چې دغه په هغه ارګانیزم چې دغه په سیل کې موږ سره ټرو نیوکلیس نه موجوده ایته موږ پروکریاټس وایو. دغه نه علاوه په مایټوکانډریا کې هم موږ سره 70S رایبوسوم موجود وي. په کلوروپلاست کې هم 70S رایبوسوم موجود وي. اوس په دې 70S رایبوسوم کې چې کوم رایبوسومل RNA دی، ځکه چې رایبوسوم خو موږ سره د رایبوسومل RNA او رایبوسومل پروټین نه جوړ لیکنه، نو هغه د موږ سره د 60 نه والا 65% پورې پکې موږ سره رایبوسومل RNA موجود دی. دغسې د 35 نه والا تر 40% پورې پکې موږ سره رایبوسومل پروټین موجود دی. په دې کې چې کوم دوه یونټ دي، یو موږ چې لارج یونټ سب یونټ او سمال سب یونټ، نو پر پروکریاټس کې چې کوم لارج سب یونټ دی دا لارج سب یونټ موږ سره پروکریاټس کې دا موږ سره 50S دی. سوري موږ سره 50S دی. او پر پروکریاټس کې سمال سب یونټ موږ سره دی 30S. موږ سره 30S. د دې اس مطلب سویډبرګ یونټ دا موږ سره سیډیمنټیشن چې کوم ریټ وي په سنټریفیوګیشن کې هغه موږ سره شو کی. دا موږ سره ایډیشن نه شو کی چې مطلب 50 او 30 موږ سره جمع شي. دویم ټایپس د رایبوسوم دی 80S رایبوسوم. اوس دا 80S رایبوسوم دا موږ سره موجود وي په یوکریاټس کې. په چا کې موجود وي؟ په یوکریاټس کې. هغه سیل چې پای کې ټرو نیوکلیس موجود وي هغه ته موږ یوکریاټس وایو. په دې کې چې کوم RNA دی، کوم چې موږ رایبوسومل RNA وایو، دغسې په دې کې چې کوم پروټین دی هغې ته موږ څه وي؟ رایبوسومل پروټین. دا RNA او پروټین پکې موږ سره موجود وي په ایکول اماونټ کې، په یو شان اماونټ کې په تعداد کې پکې موږ سره موجود وي. په دې وجه دې ته موږ رایبو نیوکلیو پروټین هم وایو. اوس په دې 80S کې چې کوم لارج سب یونټ دی، لارج سب یونټ دی، دا موږ سره موجود وي 60S. دغسې په دې کې کوم سمال سب یونټ دی نو هغه دی موږ سره 40S. چې موږ سره 40S. او که چېرې موږ د رایبوسوم فنکشنز ته وګورو چې د رایبوسوم کار څه دی، نو د رایبوسوم مین فنکشن دی پروټین ساینتیسیس. پروټین جوړول دا موږ سره د رایبوسومو کار دی. ګوره ټول انفارمیشن دا موږ سره موجود وي په DNA باندې. په DNA کې موجود وي که نه. د دې DNA نه جوړیږي میسنجر RNA او دغه میسنجر RNA نه بیا جوړیږي چین اف امینو اسید او دغه چین اف امینو اسید ته موږ وایو پروټین. نو پروټین جوړېدل، پروټین جوړول دا موږ سره د رایبوسوم کار دی. دا و نننی لیکچر د رایبوسوم باره.